نن دی مورجانې کیسه درته کوم. کله چې زما پلار له بازاره کور زه بازار ته ځي، نو زما مورجانه لس شیان ورشي. په هغه کې زما د بابا جان هغه یو دوه ایرسي وي، نور یې راوړي. نو بیا ما مور ما ته ټېلیفون وکړې چې زویه دا سامان راوړه. هایا دغه مور به چا ته ټېلیفون کوي؟ دغه مور به چا ته وایي؟ دا مور به چا ته وایي چې د ماشومانو پلار نشته؟ زمنې څلور یتیمان ورپاته دي. زما په وس کې دغونې اوسې، ما دغونې ورس. هایا ستا په وس کې سونې دي، نو چې ته سونې ورسره کولای سې دا ستا سوچ کوه. ما خو خپل ښه وکول اوس تا ورید. دا زموږ مور زموږ د ټولو په انتظار ده. راسه نو.